حكومة باكستان او حكومة سعودي په هغه باندې مدد سره دا روډ جوړ شوی دی. السلام علیکم، زه استاذ ورور عظمت خان د خپلو ګلونو منو او مرګرو سره دې وخت کې روان یستو د ګلونو ښار پېښور ته، او د پېښور نه به انشاءالله به ځو اسلام آباد ته چې ژوند و بس را روان شوی یستو په لار روان یې، او بس پېښور ته نږدې یستو. پېښور کې به بیا شپه مکو کارونه مارونه دي، هغه به کوو، د هغې نه پس به بیا مخکې ګورو. نو راځئ چې پېښور د باندې وینو. بس پېښور ښار ته ورسېدو، بس اوس به ګورو چې څه چل کوم. خپل ټکه ټوکه کارونه مارونه کله ګورو کو وشیسته، بس چې به اسلام آباد آباد ښار ته ځان وباسو، او که نه نو بیا به سبا سهار بیا د دې انشاءالله وځو. نو دې نیوز دپاره تاسو لږ انتظار وکړئ چې مونږ څه پروګرام جوړو د خیره سره. دا ځای چې دی، دا ځای په پېښور کې داسې دی لکه پینډۍ، داسې ده سمی که نه؟ لکه پینډۍ چې ده که نه، پینډۍ کې هم داسې دغه جوړ کړی لای اور دی په سبا دا وته میټرو شاجی لرالو بگو سشتا کنا ها وی روشتا و کباب شتو ها صفر را کنا یار لوبیا بخای نو نا ارس و بانی کن لوبیا خو بل زکی نی لوبیا روش نشت مشکل بای روش خرو چنگا خو خای های چه روش خرو وای سرم روش با اخرو ها نزی نسایی دا نزی بس تو کر یار پاس ہی گئی نا ادے نجیب گدیلے مندے دا پاستا پاس ہی تو تڑ نکی ہاں لکان وای وای کو سم چڑ م خوگی کی چشو ہاں لکان چشو وان پی خور دے کو چڑ م خوگی کی نو راتو وای کی سائس کریم خو جوس خو نه ستړی ای کور ته ځای انجینیر سی ها اړم نه خوږیږي دا پڅلین شون زو دی اول زلبان دی وړو وړو نه خوږیږي مانی انا غا کا وای دی ته کم دی ته کا د سو وای بس نزی مړه دی بس کور ته خوشاله دی دا کور ته خوشاله ستړی شوی دی ستړی شوی دی او ټیم څه ټیم دی دولس بجې دی ورو دولس بجې دی بس دغه هوټل مونږ ته کولاو بس مونږ چې خورار ته باندې نو بس وړې نه خوږیږي یاره. نو هړی مونږ دلته پارکینګ کې ودراو او اوس پو پارک اخلو سمی ته یو دغه له سیرو ځېل راغلی دی بیا کړو تا ګوره هوب هوب لکه مخې ته ګوره دا نا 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 درځي خو ښکلی ناز دی غلی نا نور ته حرامین دي حرامین هر زال دل دي یورپ کې شپېلی باندې دل دا شپېلی هم نه اوري نه نه دت شو دت سپی ټول یو شان سپی دي یني چپ اف له خیال لري بس لري لري اواز راځي هم چپ شي ان شاء الله اوف دلته کیا غلغه دی دا میرا چارجر مارجر را واخلم پورا شرطی سی بنوری کو چارجر مارجر مچا ته یا الله خیر کی واد پکی تا خیال کم ڈر رہا ہے کہ پکی دا چارجر را واخلم مون خدا سے تری شوم کر زو کنا تر ایشو سرا دغه به هم ګرځې دا چارجر یې به ورسره درې ګرځې چې کله پاکستان ته راشي بیا به درې چارجر یې هم ګرځې نجیب الحق صاحب خو دا به زموږ خبرې دا اوري ګا نو دا دې کړي سوچ کې ورکړم نه
سمي غلا سمي غلا سمي وسمي نا وقت را سټه دی وزر ټولو اول نه وته ټولو اخیره هواته د خدای امبال اورستا او داس کوي ها واړه وا تو بي وا تو خپي وا بس ویلکم جی را پاسې دوز د خیره سره اوس با لګنور څه کارونه نه دي بس اوس با د څه چل کو د خیره سره چې زو با اسلام آباد تا آباد خار ته زو خو مساله دا ده کنه مساله دا نه ده خو دغه نن د جمعې ورځ ده د جمعې ورځ نه چرته اول زو خو لا 12 بجې دي کنه اول به ته لګ ناشته ماشته وکړو ناشتې نه بعد به جمعې مونځ ادا کړو جمعې مانځه نه پس به ان شاء الله بیا اسلام آباد ته ورځو نو زمونږ سره اوسئ سم دی واړه مې په دغه باندې عادت کړی دی په ګاډي کې پیدا دوه منټه مزل لې ښه خو نه کوې پر عشقه کې راځي شاته روان راځی جی راځی گاڑی والا والا دل لگ رہا پارکنگ کی گاڑی دارا والو سار کی لوبیا او چھنا او سار نہ ریو بجا سار دے لوبیا بجا سار دے سار دا او ہا رو کوئی سار دے گرا او وسرا پاس اے دے ٹائم دا بے ہوئی دا پلا گئی دا تے جو بے بس ہو کوئی لے ماشاءاللہ ٹوری اپ دی کنا اون کو دے معاف نہ اپن دا ماں بہن بجو بات کیو انجینئر خو کارڈ روا گس اوف کارڈ روا کر او دا کارڈ بابا بلے ویڈیو کی بک سٹارٹ کو دی نہ بیو ویڈیو ڈے رکھ دا کی کی چلا سکاڑے روا گ سکاڑے روا نہ دا بابا بلے ویڈیو کو خیر بس وس بھائی انشاءاللہ چ پی ورزو اسلام آباد تا پیخاور تو اسلام آباد تبا زور خیر اسا خداغه ویډیو پر موږ راځي څنګه په اسلام آباد ته زیرو را الله اول به جو کیمپس ته کیمپس نه پس به جو اسلام آباد ته بل ویډیو کې